خیر بخیر طبیعت خیره سم گپ ولا مونږه خو کلی کې ناشته یو نظر کلا کې خلک ډیر بد روز کې د امریکایان کو په مداغې ولوزوالی کې نو ډیر بدریغې ودروه او نور کوم ورته را ولوي دروه که خلک یاغي باغي نو مونږه سترګ نه سوځي ګوره بیا وایي سترګم لچا نه سوځي لسرم پیټیرو د مرتګوان یو ځون دای نه پریدو ګوره لنډه ده او کوه ورته ونیسه اوس مې رنګه په بده د وینې مې پیتوی دي نورې ښځه نه غوي مثال خبره مې وکړه غداران یو ځون دای ګوره زه نه پریدم دغه د سپینه درته وه نه ډارېږم نه در لچا نه مې سترګ سوځي کله وخه دې ګر سره مضبوط مضبوط غږې کا پک مې وایې دلې نه دې خسي دې خلاص بوم بوي خزه دې زغې ورته تا زه خزه دې دې ګادار ورته هغه دې لاره خرینج کار سره پر پدر او نالا سره لر بکوي ار بکی وځو کته لګي وځو لای جان بنه کو کوم سره وځو زه نور دې کندار ام مسلمانو اته دې خزه دې کوسته پاره ورته مونږ کوم مسلمانۍ نه واخه بن کړ ګور پیګو که دومره ته مکو کنه مونږ سره وخه کېګه ولا زو بنم جان ولا کوټه لا کم جان سره وخه راي سم کو زو بلی دې چې دې چې مور کو دې را سره تکړه دا ودی نور سم مور کو دې کو نه زو سره چلو ولا کنه ته یو ازبک په لک غینا ایران دره ولیدی جلال آباد ای دل خیر روان د حضرت علی هندستان راته غی ټول خلی سلا کو دی ټول مور غی مزه نیغ به ودری کی جای کی هلو ورته کا ته جدا شي خو دی غی کی شته وای زنه ز کوم سیپاتینه ام بس ته جاتیم دی سپمو ته وینه راځي کی ټول دی نه کی هغه مرګم قبول شو نه دی تا چې دا خاين ته هغه هغه ولا مرګم قبول شو جای کی وخت مې مساشه ما